ملګرو خان عبدالغفار خان، باچا خان بابا، فخر افغان بابا. ملګرو دې باره کې خو به تاسو ډېر اورېدلي وي، نو چونکې ما په دې حوالې سره لا لیکچر نه ورکړی د باچا خان بابا په بایوګرافي باندې، د هغوی په زندګۍ باندې. ډېر خلک کتابونه نه ګوري، د دوی متعلق ډېر کتابونه هر څه لیکل شوي دي، خو زه غواړم چې په لنډو الفاظو کې زموږ پښتنو ته په دې اړه څه نه څه معلومات ورشي. نو زه کوشش کوم که په یو لیکچر کې نه کنډکټ کېدو، دا په دوو کې زه بیا وکړم، ځکه چې ډېر اهم واقعیات بعضې دي، خو زه ډېر ډیټیل سره پکې نه ځم، ځکه چې بس کم اهم ایونټس دي، کم د دوی په لایف کې کم اهم ایونټس شوي دي چې هغې تاسو ته پته ولګېږي، ځکه چې که ډېر په ډیټیل سره ځو نو بیا به تاسو هم بور کېږئ او لیکچر به هم غټېږي. ښه راځو او بغیر د وخت ضایع کېدو نه شروعات کوو. باچا خان بابا او خپل نوم یې چې کوم و خان عبدالغفار خان و. د باچا خان یې ورته ولې ویل دا مخکې په لیکچر کې درته وایم، تاسو به پوه شئ چې باچا خان یې ورته ولې ویل. ډېرو خلکو له به پته وي خو چې چاته پته نشته. خپل نوم یې خان عبدالغفار خان و او په 1890 کې مطلب په 1890 کې دا پیدا شولو، تقریبا 6 فروری و 6 فروری 1890 کې باچا خان بابا پیدا شو. په کوم ځای کې پیدا شولو؟ دا په چارساده کې یو کلی دی او د هغه کلي نوم دی عثمانزی، او د خپل چې کوم هغه و محمدزی و، ټیک ده، قبیله په پښتنو کې، خو عثمانزی د کلي نوم دی په چارساده کې، دا په هغې کې پیدا شولو. ښه دا خو پیدایش متعلق و. دې نه بعد باچا خان بابا چونکې په یو داسې کورنۍ کې پیدا و چې ټوله تعلیمي کورنۍ وه، ایجوکیشن و، نو چونکې باچا چې په داسې ځای کې پیدا شي خامخا به د هغوی سوچ ټول هم دې طرف وي. نو باچا خان بابا د بچپن نه د ایجوکیشن متعلق ډېر پازیټیو سوچ و او د ایجوکیشن سره د تعلیم سره ډېر زیات شوق لرلو. په هغه وخت کې چونکې د تعلیمي ادارې دغه شان سیسټم نه و دومره په براډ لیول لکه نن سبا دی، نو هغه په یو مدرسه کې هم داخله واخیستله او مدرسه کې خپل په کلي کې مدرسه وه، په هغې کې یې څه نه څه تعلیم حاصل کړلو. بیا د اعلی تعلیم دپاره د پلار دا سوچ و چې دا به بهر ولېږم، د پلار دا سوچ خو خپل مور دا اجازت ورنه کړله چې دوی بهر لاړ شي، لهذا خپل تعلیم ټول همدلته په خپل وطن کې حاصل کړلو. دا بعضې خلک چې وایي چې باچا خان بابا د مدرسو خلاف و، د دې خلاف و، نو په مدرسه کې تعلیم هم حاصل کړی و. او اوس مخکې راځو. ښه د خپل د سیاسي زندګۍ آغاز، سیاسي پولیټیکل لایف، په هغې باندې راځو. د هغې آغاز یې په 1919 کې وکړلو، په 1919 کې یې وکړو. دا په څه دوران کې یې وکړلو؟ انګریزانو یو ایکټ پاس کړی و، رولټ ایکټ و، او د دې خلاف په ټول هندوستان کې خلک د دې خلاف وو چې دا ایکټ غلط، لکه نن سبا څنګه 27 ترمیم وشول او خلک راپاسېدل چې دا خو مکمل مارشل لا ده او دا داسې ده، دا داسې ده. نو همدغه شان په هغه وخت کې به هم دغه شان سیستم و، خو د انګریز حکومت اوس بدل دی، نو دا چینج دی پکې. نو د دې خلاف خلک راپاسېدل. نو باچا خان بابا د دې خلاف په یو احتجاج کې حصه اخیستله او د دې همدغه ځای و چې د خپل سیاسي زندګۍ آغاز وکړلو. او یاد وساتئ په دغه ټیم کې یو احتجاج دوران کې چې باچا خان بابا لا چې پېژندلو هم نه، نو یو دا شانتې یو احتجاج و، یو مجمره غونډه وه، او په دې ټیم کې چا خبرې نه شوې کولی. نو بیا باچا خان بابا راپاسېدو، هغه خبرې وکړلې، تقریر یې وکړلو. نو په همدغه ځای کې ده چې ما درته وختي ویل چې باچا خان بابا یې ورته ویل همدغه 1919 و چې په یو جرګه کې، یو مجلس کې د خبرې وکړلې. نو خلکو ویل چې دا زموږ بادشاه دی، دا بادشاه، د باچا ټکی اصل کې د بادشاه نه راوتی، وایي دا زموږ مشر دی، دا رهنمایي والا دی، د تقریر وکړو، د خبرې وکړه. نو په همدغه دوران نه په ده باندې د باچا خان نوم مشهور شولو، او د 1919 نه بعد بیا چې کوم د دې په باچا خان بابا باندې مشهور شولو. صحیح شوله. ښه مخکې پکې راغللو 1920. په 1920 کې چې کله دی د رولټ ایکټ خلاف، د رولټ ایکټ خلاف د کله احتجاج کولو، رولټ ایکټ د انګریزانو د ایکټ خلاف، نو په دغه دوران کې ده ته په ده باندې یو مقدمه وشوله چې دا ولې احتجاج کوي. نو 6 میاشتې جیل دته 1920 کې وشولو. دا ما نه دي دلته لیکلي، دلته به یې درته ولیکم. 1920 دا پلنې جیل و د زندګۍ، چې موږ وایو چې 33 کاله جیل یې تېر کړی دی که نه، نو د آغاز د 1920 نه وشولو. 6 میاشتې جیل و. صحیح شوه، 6 میاشتې جیل. دې نه بعد په 1921 کې 1921 راغللو په دې دوران کې، او په 1921 کې په د یو مدرسه جوړه کړه، په کلي کې مدرسه یې جوړه کړه. نو مدرسه چې جوړه کړه په هغې کې به بس ایجوکیشن ورکېدلو خلکو له، او څنګه چې نارمل په نورو مدرسو کې کېږي ایجوکیشن، دغه شان اسلامي ایجوکیشن، دغه شانتې نور ماډرن ایجوکیشن، دې په باره کې به خلکو له سټوډنټان ورته راتللو او تعلیم به یې حاصلولو. خو په دغه دوران کې انګریزانو په ده باندې دا تور ولګولو چېرې په دې مدرسه کې زموږ خلاف خبرې کېږي، په دې کې د کومپارستي، هغوی به کومپارستي د دې ډېر خلاف و، ځکه چې دوی ته پته وه چې نېشنلزم، کومپارستي د دې په وجه قومونه راوچاتېږي، قومونه راپاسي، ریولوشن راولي، او د دې په وجه باندې چې کوم د خلکو سیاسي شعور راځي، نو لهذا هغوی هم څنګه چې نن سبا بعضې خلک د نېشنلزم خلاف دي، د کومپارستي خلاف دي، هغوی هم مزې چرچې ختمېږي که نه دې په ذریعه. نو انګریزان هم د دې خلاف وو. نو هغوی ویل چې په دې کې انګریزانو الفاظ داسې وي چې په دې کې د کومپارستي زهر خورېږي په دې مدرسه کې، سبق پکې نه ښودل کېږي. نو لهذا د باچا خان بابا پلار ته ورغلل انګریزان، ورته وویل چې دا چې کومه مدرسه ده بنده کړه.
نو هغوی ونه منله هغه خبره. نو چې بنده یې نه کړله نو باچا خان باندې به یې مقدمه وچلوله او په 1921 کې دته جیل دوباره وشولو جیل او 3 کاله جیل و. څومره؟ 3 سال جیل. 3 کاله بیا گرفتار شو. په 1924 کې د راخلاص شولو او چې راخلاص شولو د ده په اټک کې ډېر غټ استقبال هم وشولو او د جلوس په شکل کې خپل علاقې ته راوستلو. د هغې نه بعد مخکې نور هم ډېر شی په منځ کې راشو چې کم تحریک یې جوین کړلو خو هغه چونکې بیا اوږدېږي رانه نو اهم ځای له به راشو. راغللو 1929 په 1929 په د اینډ کې دوی د خپل یو تحریک خدایي خدمتګار آغاز وکړلو. خدایي خدمتګار تاسو نن سبا کم یو تحریک سره یو کولی شئ دا راته کمنټ کې ووایئ. خدایي خدمتګار د انګریز خلاف ریزسټنس دا کار و. د انګریزانو د ظلم خلاف هغوی به چې ظلم کولو نو د عدم تشدد په فلسفه باندې به دوی د هغې خلاف ریزسټنس کولو. عدم تشدد په فلسفه نه مقصد دا دی چې دوی به څه ټوپک نه راخستلو، نه چاته به یې څه نقصان نه رسولو، وایلنس به یې نه کول، خو راوتل به یې د جلوس د جلسې د احتجاج په شکل کې به یې د هغوی خلاف ریزسټنس کولو. په دې خدایي خدمتګار تحریک کې تقریبا 1 لاک پښتانه وو، 1 لاک خلک په دې کې. په 1930 کې 1930 چې کله راغللو نو دوی خدایي خدمتګار یو جلسه وه، یو احتجاج و او دا کیسه خوانې ته چې کله دا احتجاج ورسېدو، کیسه خوانې موجوده کیسه خوانې بازار، په دې ځای کې پې انګریزانو حمله وکړله او چې انګریزانو پې حمله وکړله نو چې باچا خان بابا سره ارد ګرد څومره خدایي خدمتګارانو ټول شهید کړل او داسې طریقې سره یې شهید کړل چې پکې صرف د تقریبا د 500 یا تاریخي کنټرډکشن دی د 500 کسانو شناخت وشولو چې او دا پلانې دی دا پلانې دی دا پلانې د باقي شناخت هم نه کېدلو. داسې کار وشو. نو خلک دا بابړې واقعه خلکو ته یاده وي خو دا 1930 ولا ورته نه وي یاده. نو ګوره دا 1930 ولا واقعه هم یاده ساتئ. د باچا خان بابا سره د بابړې په شان واقعات 3 شوي دي او بعضې تاریخ پټوي. نو یو پکې بابړې واقعه هغه اوس لکه لږ چونکې خلکو ته ډېره اندازه کېږي خو د دې نه کېږي. نو په دې کې هم ډېر غټ ظلم شوی و. باچا خان بابا خو په دغه وخت کې ګرفتار نه کړلو خو هم د دې نه لږ وخت بعد یو ځل بیا باچا خان بابا ګرفتار شولو د څه وخت لپاره او بیا چې په 1935 کې دوباره دې راکولاو شولو نو د یو بل ورور ډاکټر خان به یې ورته ویل دا یې عرف و، په دې باندې مشهور و. باقي خپل نوم یې و عبدالجبار خان او دا عبدالجبار خان د باچا خان بابا سره په دې سیاسي اکټیویټیز کې شامل و، په هر یوه سیاسي اکټیویټي کې. په 1935 کې دوی نه سبین اخوا شولو. بلکې دې ځای کې یو خبره بیا ما نه پاتې کېږي ځکه چې دا کنفیوژن اکثر خلکو کې وي. 1930 نه بعد چې کله دوی ته پته ولګېده چې انګریزانو خلاف یو اتحاد پکار دی، باچا خان بابا ته پته ولګېده نو لحاظه پکار دی چې په هندوستان کې کم سیاسي ګروپونه، کم سیاسي پارټیانې وي، کم تحریکونه وي، پکار دی چې اوس د انګریزانو خلاف مونږ یو شو او هغوی د انګریزانو له شکست ورکړو. نو د باچا خان بابا مختلفو خلکو ته وفود ولېږل، وفدونه یې ولېږل، مطلب چې مونږ سره شامل شي د انګریزانو خلاف. مسلم لیگ ته یې پکې ور ولېږلو. مسلم لیگ خو پېژنئ که نه؟ هغه به خامخا ځکه پېژنئ چې پاک سټډي کې ټول نه زیات ذکر د هغې راغلی دی. نو مسلم لیگ ته چې کله ولېږلو نو مسلم لیگ ورته صفا انکار وکړلو او نور چې کم ځینو کمو مشرانو ته یې ولېږه ټولو ورته انکار وکړو بغیر د ګاندي نه او ګاندي ورته وویل چې بالکل موږ در سره شامل یو. نو په همدغه وخت کې چې دا بعضې خلک تپوس کوي وایي دې مسلم لیگ ته ولې نه تلو چې کانګرس ته تلو. نو اول خطي اول وفد یې مسلم لیگ ته لېږلی خو مسلم لیگ چې کله ورته انکار وکړو نو دوی سره بل آپشن نو ګاندي سره میلاو شو او بیا د څه وخت دپاره بیا دوی دا خدایي خدمتګار په هغوی کې ضم هم کړلو. راغللو 1937 کې چونکې تاسو ته په پته یا به هم په پاک سټډي کې ویلي وي الیکشن صوبایي الیکشن وشو په هره صوبه کې. نو په دې ځای کې چې الیکشن وشولو نو باچا خان بابا ته هم وزارتونه میلاو شول او بیا دا تر 1939 پورې د باچا خان بابا چې کوم مشر ورور هغه وزیر اعلی 1939 کې بیا دویم جنګ عظیم شروع شولو. دویم جنګ عظیم کې چې څه پالیسي برټش کومه پالیسي اختیار کړله د جرمن خلاف په جنګ کې هغوی حصه واخیستله. نو کانګرس ته هم دعوت ورکړو. نو کانګرس د برټش د مدد کولو یو هغه وکړلو چې هغه موږ به در سره وو. نو په هغه دوران کې په 1939 کې بیا باچا خان بابا د کانګرس نه خفه شولو او د دوی نه رایوازې شو، خدایي خدمتګار تنظیم ځان له کړلو. خو بیا وروستو په 1940 کې بیا دوباره چې کله کانګرس بیا ورسره خبرې ومنلې نو بیا په کانګرس سره یو شولو. دلته راځي په منځ کې 1940 دا به تاسو ته یاد 1940 کې چې کله قرارداد لاهور وشولو لاهور ریزولوشن چې په انګلیش کې ورته وایي، په دې کې دا فیصله وشوله چې په هندوستان کې چې څومره
مطلب په هندوستان کې د ریاستونه آزاد جوړ کړی شي. د هندوستان مطلب هغه یې دا دی که نه د دې چې ریزلټ یې دا راوځي چې په هندوستان کې آزاد ریاستونه جوړ کړي شي، انډیپینډنس ورکړی شي. په دې ځای کې بعضې خلک دا سوچ کوي چې که دلته د یو سټیټ د پاکستان خبره شوې وه، خو په دې ټیم کې د پاکستان خبره نه وه شوې، د آزادو ریاستونو خبره شوې وه. په دې باندې دا سټیټس و اصل کې اس و ورسره. نو بیا مخکې دا څنګه سټیټ شو بیا هم درته وایم. نو په دې دوران کې چې کوم دی باچا خان بابا دا خبره ومنله. د دې 1940 ریزولوشن سره باچا خان بابا اګري شو، او د باچا خان بابا هم دا مقصد و چې پښتنو، چونکې د ټول فوکس په پښتنو، چې پښتنو ته به ځان ته یو آزاد ریاست پکې جوړ شي. خو نه، چې کله 1945-46 انتخابات وشول، نو په هغه دوران کې چې مسلم لیگ کله میجارټي حاصله کړه، نو په دې دوران کې مسلم لیگ خپل سوچ بدل کړلو، د دې خپلې خبرې نه واوړېدل کومه چې په 1940 کې شوې وه. او په دې کې د دوی داسې وویل چې نه سټیټس نه، سټیټ دې جوړ کړی شي، یو ریاست. نو دغه باچا خان بابا بیا وویل چې دا بیا پکې مغه پښتانه بیا مغه شانتي مظلومه پکې پاتې شول. نو باچا خان بابا د هغوی نه انکار وکړلو، او د 1940 قرارداد نه باچا خان بابا په دې ځای کې انکار وکړل. بهرحال په خیبر پښتونخوا کې د باچا خان په همدې الیکشن کې د خیبر پښتونخوا کې مطلب سرحد وایي په هغه ټیم کې ورته ویل راغللو وزیر اعلی څوک د باچا خان بابا ورور عبدالجبار خان، ډاکټر خان به یې هم ورته ویل په دې دوران کې. نو چې هغوی وزیر اعلی شو، پاکستان چې کله جوړېدو په 1947 کې، نو په 11 اګست 1947 کې دستورساز اسمبلی کې چې کله ریفرنډم د خیبر پښتونخوا وشولو، ریفرنډم وشولو د پاکستان سره، چې او موږ د پاکستان سره یو کېږو. نو په دغه دوران کې باچا خان بابا هم په دې دستورساز اسمبلی کې موجود و، حلف یې اوچت کړلو، خو ډېر د مجبورۍ نه، ځکه چې د هغوی سره بل آپشن نه و د باچا خان بابا سره. کم پښتون قوم ته چې هغه په 1 لاک کسانو مشتمل و، په خدای رضاکارانه فوج جوړ کړی و، نو پښتون قوم دلته و. نو مجبورۍ نه باچا خان بابا په اسمبلی کې کېناستلو او پاکستان یې مجبوراً تسلیم کړلو. دلته بعضې خلک وایي باچا خان بابا پاکستان دومره خلاف و چې دلته یې خپل قبر هم نه غوښتلو. نو بیا یې ولې ورسره هلته حلف اوچت کړو؟ نو دې جواب دا دی چې بل آپشن د باچا خان بابا سره نه و په هغه دوران کې. چېرته تللی وی؟ که وایي چې افغانستان ته ځو، په افغانستان کې موجوده حالاتو مطابق دلته 4 کروړه پښتانه دي، هلته 1 کروړ پښتانه، نو دلته زیات شول که هلته. نو چې کوم 4 کروړه پښتانه خو یې پرېښودی نه شول، په هغه دوران کې 4 کروړه نه وو. دا درته اوس خبره کوم. ښه، به هر حال په دې دوران کې داسې حساب وشولو چې بیا پکې د بابړې واقعه هم راځي، خو د لیکچر دلته ودرو صرف ځکه چې بیا رانه اوږدېږي. دویم پارټ به د دې بابړې د واقعې نه شروع کوو، دا څنګه شوې وه، د تاریخ څنګه و، او مخکې تر 1988 پورې باچا خان بابا باقي زندگی څنګه وه. خو دومره سره یاد وساتئ چې تر دې وخته پورې باچا خان بابا 14 سال او شپږ مهینې او 9 ورځې جیل تیر کړی و. مطلب د پاکستان در جوړېدو پورې باچا خان بابا 14 میاشتې 14 کاله 6 میاشتې او 9 ورځې جیل تیر کړی و. دا باقي جیل چې کوم دی دا پاکستاني جیلونه و. نو لہذا په هغې باندې به بل لیکچر په پارت 2 کې خبرې کوو چې هغه دوران کې څه شوي وو، او مخکې بیا ولی خان بابا څنګه وو، څه حساب وشولو، نو ټول به په بل لیکچر کې وایو. نو هغې پورې انتظار وکړئ. د اوس لپاره نه اجازت غواړم. الله حافظ.